د کونړ په مرکز اسداباد کې یو تن چې د ملي پولیسو له یونیفورم څخه یې ناوړه ګټه اخیستې وه د علني محکمې پر مهال د خلکو پر وړاندې پر 20 کاله تنفیذي بند محکوم شو. د دغې قضیې د معذب څارنوال د څېړنو له مخې محکوم شخص د خپلو شپږو تنو ملګرو سره یو ځای د وټاپور په ولسوالۍ کې پر لویه لاره د ملي پولیسو له یونیفورم او اسلحې څخه ناوړه ګټه اخیستې وه او له یو صراف څخه یې په وهلو او ډبولو سره پیسې او ورسره مال اخیستې وه. د نوموړي په وینا چې دغه شخص د پولیسو له لورې له ثبوتونو سره یو ځای ونیول شو چې په خپل جرم یې اعتراف کړی دی. محکوم شوی تن د خپل ورور سره یو ځای د خلکو پر وړاندې علني محکمې پر مهال محاکمه شو چې د په 20 کاله تنفیذي بند محکوم او ورور یې د دلایلو او ثبوتونو په نشتون کې براءت اعلان شو. جزا د قانون 155 مادې په نظر کې نیولو سره په 20 کاله حبس تنفیذي محکوم په جزا شو. همداراز د یوې بلې علني محکمې پر مهال یو تن چې د 18,000 پاکستاني جعلي بانک نوټونه یې پر خلکو چلولي و پر 1.5 کال تنفیذي بند محکوم شو. نوموړی د نرنګ ولسوالۍ اوسیدونکی و چې د شپې پر مهال یې دغه جعلي بانک نوټونه کارولي و. د یادونې ده چې دا سوم ځل دی چې په کونړ کې تورونو اشخاصو ته د علني محکمې پر مهال سزاګانې اورول کېږي. پس د وحید افکاري شمشاد تلویزیون کونړ.